او دام دا دیر مسلمانانو پا جبا مشور دی خلقوی لکل شیداد جنت جنتونی جور کری دیو صوت پا کلانورم سگڑی وڑی وی خو واقعی دا شداد یو بادشاہ تیر شوی دی تاریخ لکی دیر لوی جابر کافر او دیر مضبوط بادشاہ اغا زمانه که جی سمرا علاقه و پاغی ده طول را ده سلطنت و بادشایی او دا یو خبر دا چه کم سلی سر مال و دولت زیاد راشی بادشایی راشی دا اغا پا ده سر که دا کبر و نشم پیداشی دا لازم خبر دا دا بادشایی سر کبر و نشا دیر کم بادشاهان بایی چه دا اغی پا سر که با نشنی گا اکثر و بادشاهانو پا ذهن که او پا سر که ده نشیه غا گن پروتی ده پا سر که دمرا لویا نشرالا چه جناب ده علاقه ده مشریخ و سکه چه ده خدایه داوی اوپا وی ده خدای او بی اعلان جاری که چه کم سلیم زمان دربار ترازی نوما تا بسجده کهی لکه زمون بادشاہانو تا چه سوک ننو لی سوک تا سلوٹ کئی سوک لاس پتندی کیری و سجده ما سوا در رب العالمین نبل جاتا جائز ندار یو اللہ تا با سجده کئی سجده کی تا دا اخبر مبارک و خشتو دا عزت اندام چه سر دے دا پا خورو کی لگی خورو دا زلت شیره نو دا خپل مبارک و برکتی تنده پا خوره که با اغا چاہتا لگه چه تا دا اغا نا دیر یاریگه ستا طول هر سو دا اغا پا قبل قدرت کیوی و دا ماسی والا اللہ نا بل ذات نشکیده کی پورا عجزیو کی پورا بندگیو که او چه چاہتا دا سرو لگه و اغا مکمل پا هر تو گلوی و گانه دا ماسی والا اللہ نا ذات نا بل نشکیده نو جناب ددا لازم کڑے وا چی ما تبا ہر یو سالے چی زمان دربار ترا ننو دی ندیو ما تا سجدہ لگے او بغیر دا سجدینا بدی زمان دربار ترا ننو دی نو چی کم سالے با دربار ترا گنی لاول بے یوزے جوڑو پاگا دے بے بادشاہ تا پز مکا پریو تا سجدہ بے لگو مجھے دا خدای رہوے دنیا کے فرق اس مخالق تیر شو یو بل بادشاہ تیر شو دی میانس کی خبر آیا رشوا اگر خپل ٹوپے پا دا دروازے پا سر خود دو دا محل چکم مین گیٹو پا گئی خپل ٹوپے خود دو او یو چی پا دی لارا سو کم جی دمازے ٹوپے تا بس اجدر ہے ار قسم خلق مجھے سوپ پا غلار تل نو آٹو پیتا بے والا سجدہ لگولا چھ چا باو نلگولا نو آگا پولیس والا با والارو فوج والا غیب فورا اطلاو پرسیب دا کبر جن دے دے سجدہ نلگی اگلا بے سخت مضبوط سنگین سدا ورکولا چھتے مجاہد بلارا تیرے در نیخ تیر شوڑو پروے والا سجدہ نا بادشاہ آگی پولیس کلا کرو نوے دے دے خوانا گولا ویسے تا گولا ویدا برا سپ آسی چیو کتلو ٹوپیر او خدای تنی خبا ٹوپیر نوکو ٹوپیر دو تگورم تاسو مو تگوری نسی چیر ویدا دا بادشاہ ٹوپیر دا ویدا ارچا چی دا خو ٹوپیر کدا بادشاہ رو کنا کدا دا خو ٹوپیر ویدا تاکی خوارو سلی تو پیشتا تا خو ٹوپیر پی جنی نوی ٹوپیر نوستا تا خوچی سلی پسر ای دا گا دا برا پرتا دا کدا نوزگاری راکا چی پسر ای کدا ن را کده بے پسر کم نورون تا باران تا می خود را نو خطو پیدا کنه وی کم بخت دا دا بادشاہ تو پیدا وی ما نمه چه دا بادشاہ دا نو چالی خیراتی دی بادشاہ ورکی وی نا دیتا با سجده نگه چه پلا را دیتا سجده و نکلا اوہ افسوس تو پیدا سجده وی دا کم بادشاہ چه دی تو پیدا مالک تا دا تو پیدا آگا دا آگا تم سجده نلگا سجده با دمارا تندی آگا ذات تا لگی چه کم ذات دا تندی پیدا کون کی خالق و مالک تا دا مسلمان قسم دی زیم دا مسلمانی خدای زمان پر لونو کی مسلمانی کی من خو معمولی گوندی تیپر و پا مولو و پارس اپنا مسلمانی دیا دیکھا کن پلک لک سیزا اسلام و دا مسلمانی نمبیا در خلاص کری وی خان تا دو نبی دیتی بادشاہ تیوے سیب یو کبر جنس علکتیو پلار روان دے
او هغه ته خو مونږ داسې وو خو دا یې را پېښې کړې ما ته بادشاه ځان تعزیر کړ لکه دومره نشه درکړې تا څه ویلي دي وی صاحب زه خو ستا احترام به کوم عزت به دې کوم زمونږ بادشاه قدر به دې کوم څه حکم یې ما ته ووایه چې زما په وس کې زه به پوره کوم خو سجده به زما هغه ذات ته لګي چې کوم زما خالق او مالک ستا ټوپۍ خو څه کوي چې ستا په مخامخ را ته ولاړه چې تا ته هم سر ونه لګو تا ته هم بادشاه وی داسې چل دی چې دی وجل غواړي خو دی په داسې مرګ وجل غواړي چې داسې مرګ د بل چا نه وي وی د ده بچي راول بچي ولا راوستل بادشاه دې راول تپوس کوي لکه ته څه کار کوې معلومات به سړي کوي وی زه صاحب غشو ویشتو والی هسې ورته وی ماله د غشو د ویشتو چل راځي چې زه غشي ولم نو هغه پاچې کوم ځای ته مې شیشه غشتي نو پوره هغه ځای لګي کوټې یو انچ هم د هغې نه مخکې رستو نه ځي دا د ده بادري وه چې د بادشاه په مخکې د خپلې بادرۍ اظهار کو وی ښا غشي ولې هغه چې کوم شیش دې برابر دی وی او ورشي ویله ده بچي راول بچی راوستل او یو زوی ورته مخامخ ودرو او د هغه په سر باندې مڼه سیو کېښود وی ته خو غشي ویشتې چې کړه دا لیده او دا غشي راواله او زه اوس دا سیو به ولې پته به دې ولګي که ته د غشو د ویشتو ماهر یې او دا سیو دې وویشته نو انعام به م درکړم او خوشي به دې کړم غږ هم درته نه کړم او که سیو دې خطا کړ نو ستان هم سر منو باسم او چې خطا شي نو څوک به لګي د زوی په سر یې ورته سیو ایښود ودرېږه چې سم چل درته و اوس واقعي که غشي خطا کېږي خو د زوی سر به لګي یا به زوی سترګې لګي یا به پوزه لګي یا به مخ لګي وی دا سیو به اصولي پته او که و صاحب که مې وویشته ودې ویشته نو زه بری یې او به یوازې بری کوم نه تا له به ډېر لوی عزت غریب غشو لینده په لاس کې واغشتل چې خدای پاکه دا څه په امتحان کې ګیر شو ما خو چې دا غشی لاس کې هم نه دی اغېستل نه مې لینده په لاس کې اغېستل او دا سیو زما د زوی په سر پروت دی نو الله دا به څنګه چل کېږي زوی به مې لګي سیو به لګي د زوی سترګه به او ګران کار دی چې زوی مخامخ سړي ته ودرېږي دا خپل زوی ونه دا خو داسې مطلب جوړه کړه خپل زوی دې ونه اسی وقت پسر کی خود ویشا با ششنا کا تا دعوا کرے چې دغه شو د وشتو ماهر تر لاس غش الهاس کې واغ شو یا الله ستاد ناموس او ستاد خاطر الله دار سم سر کی چې زه سجده تا د روم دی بات ساته نه الله زما د لاسم ستا په واکه اختیار کړي او الله زما د بچی ستا په واکه اختیار کړي او زما د بچی د امر ستا په واکه اختیار کړي او زما د عزت او زنت هم الله ستا په او تا ته الله پته رکړي چې ته غشې مې په لاس کښې نه نغېست الله د دې رسوایه نه خو نه وساتې چې غشې یې راښکو ور پرېښود تاریخ لیکي تاسو یقین وکړئ چې پټک اوم اق سیو په دا مینځ وړی بچی یې بچ شو سیو ډکرۍ ډکرۍ خوړه بادشاه ځان ته را نږدې کوې ټپو وی دا نارځوان دی دا باس ما بریم کړې بری مې کړې او زما ټوپۍ چې زما په دروازه پرتی هر څوک چې دي سجده به ورته لګوي او ستا متعلق د اعلان دی چې ته زه هسکه غړی ګرځه چې ګورې زما ټوپۍ خو څه کوي چې چا ته هم سجده ما سوا د الله نه لګي دا د هغه بدري نو بادشاهان هم قسمونه قسمونه تېر شوي دي شداد هم د خدایه دا وکړې د خدای او چې کم سړی به دربار ته راته نو دی لومبی حکم و چې سجده به ماته لګي او چې کوم سړی به دربار نه بارو نو د خپل شکل بوتان یې جوړ کړی نو یو یو بوت به خلکو له ورکو هر چا ته په کور کښې د ده بوت پروت و هغه بوت ته به یې ور سجدې لګوې که مریض به راغی د دغې شداد بادشاه نه به یې غوښتنه کوله چې دا راله جوړ کړه که چېرته بل څه تکلیف وو ده نه به یې غوښتنه کوله چې ما جوړ کړه بس پوره د خدای دعوه کړې او ډېر لوی زور یې وو ډېر لوی طاقت یې وو که د زړه نه څوک وو که نو خو مجبورو خلک یو ځل یې سوچ راغی یاره وایي خدای سره خو دوزخ او جنت دي زما خو دوزخ او جنت نشته یو لوی ځای کې یې کنده وکانستل او په هغې کښې اور بل کړ او په ځنګل یې قوم مقرر کړ وایي تاسو به روزانه دومره لرګي راوړی په دا اور کښې به ور اچوې اور باسې بلېده او چې کوم سړی به را د نافرمانه
چا به خبر نه منلا چا به تسجده نه لګولا بس ابه نیو اور کې به غردوی خدای خدای ته وجه سزا په اور خلق کول ورته نو چې کم سړی زمانه فرمانی کوي ز خدای دې ورته به وي جنت پم جوړو نو هو کم یو کوي د ما په سلطنت کې چې کم لري خشتخ وغز مکه چې هر قسم می وزر غري اغه زمانه و خاله نو اغه زمانه کې چې کم د زراعت او دا ماهران واغی اوگردید دی علاقه ورطوق الویسی باس علاقه دا یه دیکی هر قسم می وکی دی غرونم پکی دی او بم پکی دی داس دی چه او بم پکی دی موسم مزیدار دی اعلا دی داس دی ورطوق او سا دیر لوی شاندار دی او دی اعلانو کچی پا مخد زمک کم قسم می ودا غرور چه دی پا دی خل باخیو کن او اعلان یو کوئی په مقدس مته چې کم قسم ګل دی او بوټي دی اجازه پر خپل باغ کې وکړ بدله یادی پکې کار خدمت پکې کیږي په باغ کې او داس یو اعلی او قیمتي باغ جوړ کړ داس قیمتي چې په مقدس مته د میوه کمې میوه بوټي او هغه د پر باغ کې او چې کم ګلاب او کم اونوا و هغه د پر باغ کې و وی خلک جنت جنت کی خوالی بھی نمال بدا سے کہوے چھے خشتخ کلی ولی بدا ما پدے باخ کے بیگی نو دا ابو خشتم دیداری ولی پکی جوڑک لے چاورتوے سیب پا جنت کی خوالی پیو ولی بھی وی لختے جوڑکے و میخی راولے ابا لشے و اغا میخی با اغی اغا پیبم دا ما پدے باخ کی روانی گردی با وی جنت کی خوالی شاتمی دا شات ولی بمی وی لرشے او په مخ د ځمکې ګرځي چې کم دې د شاتو مچې ویراولي حتی کې چې کم د ژوندګي او د آرایش او د خوبصورتۍ سامانو هغه ټولې د پر خپل باغ کې کې خودل خشته خشته جنکې ولکان راوستل هغه په هغه باغ کې ډېر کړل غټ غټ محلونو بلډینګونه پکې جوړ کړل او چې څومره هیری دي لال جواهرات یاقوت مرجان چې زما د سلطنت کې ارسم لري ټول راوړې په دې باغ کې ولاړ لګیا دي سیبا مصریان لګیا دي څوک پکې اوسپنه لګیا او څوک پکې پیتل لګیا او څوک پکې کانه لګیا او څوک پکې یاقوت او مرجان او څوک ملغلره پیسې دې خرج کړي او باغ تیاری دي اعلان یو کو چا ورته وي سیب د الله په جنت کې خو داسې محل به کې داغي به یو وخت د سروي بل بل سپینې به شابه سره سپینم راغونډه چې په مخ د ځمکه زما د باغ نه بار چا سره مسر اوسپین نی ټول لاغون کې بازارونو کې وګر دی دل سر اوسپین لاغون کل داغه نه وړي وړي خښتې جوړولې او سیب داغه محلم پکې جوړي چې دا داسې جنت جوړ کم زمون په خلق ګرام مشهور ده وی دا جنت پردوسا کا جنت یا شداد جوړ کړي تیر مه ډېر کمق له خبره ډېر کمق له خبره اوس الله دا شداد جنت ته محتاج دی شداد په ژوند هغه باغ بسی جنت الفردوس کو اللہ جوڑ کرے دے خدای دے والا مقبول آغا زمانہ کی جوڑ کرے جلد عظمت اسمانوں نے منو پیدا اور جنت الفردوس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا سألتم اللہ فاسألوه الفردوس اذا اللہ نے سوال کرے نو فردوس تے غور زکا کہ پہلو جنتوں کی دا اچت جنت تے جنتوں پہ دا میانس کرے دیر اعلی جنت تے اللہ دے والا مقبول دا شداد ته معمولی غوندې باغ دا د هغې چې ته مقابله کولی شي د جنت د یو بوټي مقابله د یو میوې مقابله نه شي کولی دا دروغ خبره ده چې دا چا مشوره کړې وي څومره سره او سپین چې دا ټول پیدا کړي چې په بنګلې پکې جوړې کړې او په چا کې دا وي دا جنکیه پکې دا کوي دا حوري دي اولکان وي دا غلمان دي او ولې پکې جوړې کړې او باغونه دي او کاروبار دي او سره او سپین دا غونډېږي یا غسرو سپینې پکې ولا ګول داغه پکې د شیشو کوټې جوړ کړې د سرو سپینې جوړې کړې وزیران ولرار به سیب جنت ته تیار ستا محلم پکې سیب تیار پل محل وزیران له محل غلامان له محل دا ټولې پکې جوړ کړل په سیب اوس به ته افتتاح کړي لکه یو ځای چې جوړ شو بادشاہ داغه افتتاح کړي په اوس افتتاح کړي او په پرانسته به کې په خپل به مرده اوس تا وزیران به مرده دیر خان جدی سنگ را روان شو کن و دا ظالم سری چی ظالم دا جنه دا انسان هم نفرت و دا اللہ دا فرشتوم تا گره نفرت
ازرائیل علیہ السلام و فرشتو با اللہ تا چی اخلال دیر ظالم سلی رستام سلی ذان سم کردین خدا یا راوی نسی خدا اللہ ہر کار کے حکم فرشتو با ہم سوال کو چی اللہ دے ازرائیل علیہ السلام تا حکم مکبس ساتے و باسا اللہ ستا مقابلتی او سارا جنت او دا اور مقابلت دا دوزخ او دا جنتی فرو کردین نو جناب چی اگا جنت تیار کنو وی چی تا بارم سر پریخی دی وی نصیب سپینم پریخی دی وی نصیب ہیری لاق یاقوت مرجان ملغلر دام پریخی دی وی صیب اسم ندی پریخی تراش جنت بورا دا سم ندی دولے کنو وی خاک واری کذا خبر چو مچی لک سر او سپین او دا سی دونا لگم بار پاتی نو بیا برا سر گورن یو سر ایرام مخی وی صیب لک سر بار دی کم دیدی ویره یو ما شوم جنه و داغی وقتی والی ویده سو من ورد من تلا والی رسته و آقا پا جلا شو پا چقا شو یتیم در پلان مرده زمان پا رحم راقی دقا والی پا پلان کی کلی کلی یو ما شومی پا وقتی ستا او باقی پا مخد از مقه چه سمر کالی در خز و در نر و من طول را کن کلی ستا پا باقیم نگولی وی علا با در اصن کزیگم چه داغی ما شومی نم دا والی رو و در جنت در دروازه خواکی والار دیلانه نم ټول فوج او لخر وزیران ورسره ټول ولاړ دي وې سیب تاسو را نه نوځه نو خیر سړی مونږه که کناغه والے به تر سرولي وې نه نه تر سوچ دغه والے مې نه راوړې او دام په جنت کې لګولې دي زب قدم دن نه نه منډې اما شو ملا د بادشاہ را کارنده ولې الا بچی شاب دا والے را که بادشاہ په نور کې ولاړ دو جنت ته داخليږي خپل دغه تا شاب ما شو مچته ورکه ما شو مینه والے اخلا هغه چیرې جوړې نه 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 زه نه ورکوم نه ورکوم بس هغه کس ورته ګوتې کړو چې دی لم چک ورکو دی لم چک ورکو دا غوږونه یې ولا وشلوله هغه والی ته وته ومنډې دی دې ماشومې الله ته مخ کړ چې یا الله ارمان نو که زما پلار وې نو زما دا والی خو به زما نه دې ظالم نه وي یتیم یم یتیم یم تا بیا سرې کړې م پروردګار که زما پلار نه وي هغه د هغې پلار هم څه نه شو کولی خدا غی ماشومی پزلی که خدا و چی غی جولی که اللہ زید بی اسرے کڑے ما یتیم ایمانو کنن زما بابا جم دیوی کنا نو زما دا والی خوب دی ظالم مانا نبیو واقعی حدیث پاک کی رایی که یتیم پا سر بدر حملہ سکت دی او اللہ پا دیر خوشحالی گی ویسوک دی یو یتیم ماشوم یا ماشومی پا سر در حملہ سکت دی دنیا کی پہلا رحم کئی او دی یتیم او دی مظلوم آہ حدیث پاک کے راضی کہ یہ مظلوم چاہ سر سو ظلم مجھے غتا مظلوم ہوئی کہ آغا آہ دا خلی نو باسی دا اللہ دربار تر دین زر رسیدن کے شیبن مشتا او یا اللہ و تو چھے اے مظلومہ ظلم دا سر سو لأنصرنک ولو بعد حین زبا تا سر امداد کوم دلی ظالم نا بدل بدل داخلم زلق سات پس دیو خیر دی خدا بدل بدل آگا حدیم آشومی اثر اللہ تو چت کر اللہ تو چت کر بادشاہ وی سجل مکو وی جی آغا والی امرو شابه دا ویلی که زرگرتا وایی که دا یو دیکی او لگی نزبالی نو نمیدی آغا دیکی رب العالمین ازرائیل علیہ السلام تا حکم ورشا ورشا دا ما شمی دعا قبولا شابه ورشا که دا سپیره دا ندلی باخت تا قدم وانی چه باخت تا ننو دی که دا مرای دیتنی ولی ساری تیز شابه فتا بادشاہ وزیران طول شا تا ولار دیو پول دیو لوی دوم دام جوڑ دی او باغ جنت ولا جوړ شوی دا غي افتتاح ده او دولکی دی او نخری دی او ډوډاګانی دی او میلمانه دی او لوی شرمول جوړ دی او ناګر ظاهر علی السلام راغی او په قصات ور نږدې شو مله نه ونی او سید یې وستل په غاست په پاسه مر فلان دی راغی خپل باغ ته داخل دی او روایت کې راځي چې ماشوم الله ته فریاد وکړ نو فرشتو الله ته چیغې جوړې چې یا الله دا ماشوم یتیم دا ورځ ظلم وسره کیږي الله دې ظالم سره کو چې نور صبر ورته وکړي الله راوي دې نو دې درایل دا سلام چا ته پوسو ورته خدای لري روح خلقونه ساګانې وبس دا راته و چې ته په چا دې رحم راغلي وې نه دما په لکه رحم الله نه ما ته چې الله حکم کړی دې کاغه ماشوم دې کو غدا دې او کلس دې او پشل دې ساده راوالم ازرائیل علیہ السلام سر دیر فرشتی مر گردی چانا با خلاو بعد چانا دا نور فرشتو پا ذریعہ سو باز وی ناسی رحم نفو اسی چتا دی افسوس یرا وی او دے کے میں افسوس کرے یا غسنگا وی او دریا بھی کشتے روانا وی او دریا پا میانس کی اللہ تعالیٰ آگا غر کرتا ما تے حکم کو چتا ورشا او جی سمر پا دی
دا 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 خلق دی په د کشته کې نو دا ډیرو نو ساو واسه زبرلم ساګانې متره چته یو زنانه وا او داغه پغې کې ماشوم او هغه ماشوم یې خپل سینې درا په وسکړې او هغه ماشوم له پیور او د کشته یو تخته چې ماته شنو دغه زنانه په هغه تخته را پاسه ناسته او دا د دریاب دی چپو بل تخته کله داسې وړل او کله به داسې وړل غره تخته او دا په زنانه چې هغه ماشوم بچی په دغه کې دی او په ورته دغه وخت کې ځان تر په وسکړي دغه ځان یې پلک کړی تخته یې نیولې او ماشوم بچی یې نیولې او دا دریاب بل چپی ور کوي وی تا ماته حکم چې ورشه دې خدینم صاحب نو ستا حکم الله نیغ غالب او دا ته الله تپوس کوي چې په چا دې رحم راغلی دی وی ستا حکم الله ورلم او دا غمور نه ور سو وستل او هغه ماشوم بچی په دریاب په میاس کې په تاغه تخته دا غمړې مور په غسینو دقه سي پاتې شو وی دقه دې مې یو کوټه افسوس او چې الله دا ماشوم بس کې دا خو له قابل رحم دا افسوس مې کړې ازرائیل خبر شو چې هغه ماشوم څه شو وینا الله بیا ته نیم خبر وی خانو ما دریاب ته حکم ورکړه هغه تختې له چپې ورکړې او په درجه هغه تخته غاړې ته ورغله هغه ماشوم دې په غاړه روغ پوس شو بیا مې یو زمری مقرر کړه ابا راتلو دې ماشوم ته بیا پی ورکړو ورځ زمری خو چې انسان اوویني او بیا ماشوم ایکم دی روغ پرې هغه چې په املو کې په یو ساعت چیر پار کړي ما زمری مسلط کړه الله تعالی خو کولی شي هغه زمری به راتله ا ماشوم له بیا پی ورکړو بیا وتله بیا به راتله ماشوم له بیا پی ورکړو ا ماشوم مې رو رو د هغه زمری په هغه پیو باندې لوی کړي د ګرځېدو شو چې هغه ماشوم د ګرځېدو شو منډې تړلې شروع کړې خسته ماشوم لال کلي ته ورسېده هلته مې مولا د خوراک او د څښاک انتظام وکړ اخره کې هغه ماشوم غل جوړ شو غل خلکو نه بیې غلاګانې کولې ډاکو ته جوړ شو ډاکومارو سره ملګري په لاره به یې د خلکو نه شوکې کولې ډاکې به یې کولې اخره کې خپل ملګري را یو ځای کړل او د علاقې په حکومت پسې حمله وکړل او انقلاب جوړ کړ او د علاقې د خلکو نه حکومت واغېسته هغه ماشوم د هغه خلکو بادشاه جوړ شو چې بادشاه جوړ شو دا هغې نه پسې د خدای دعوه وکړه او دغه شداد ته جوړ شو چې دا اوس ته څه وویسته دا د هغه ماشوم نه ما جوړ کړې یاره ما چې دا واقع وکتله نو ما وی چې پروردګاره څه د لوی قدرت او د حکمت مالک او بادشاه یو ماشوم د مور د غېږې نه چې مور یې په تخته مړه شي د هغې نه بادشاه جوړوه دا څونه لوی احسان دی څومره لوی نعمت دی هغه سپیره د الله تعالی د هغه نعمت په مقابله کې جدي شکریه وکړي د شکرې په ځای د خدای ادا وکړي د شداد نه باغ هم پاتې شو وطن هم ترې پاتې شو بچي هم ترې پاتې شو کومه بنګله کې ځان د شمال جوړ کړو د سرو د سپینو هغه هم ترې پاتې شوه باغ یې په سترګو ودرېد او د جهنم اور ته ورغی خو چې مړ شو چې څوک د خدای ادا وکړي نه به کوم خوځي لاړه هغه د الله تعالی اور ته دمرونو دمرګ نه هیڅ څوک نشي بچ کېدی الا ان نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها تستكمل رزقها الله فرمایي چې چا د پاره الله په دنیا کې څومره رزق مقرر کړی دی دا رزق بخلاصي نو ثابت دی هغه رزق چې یو نوړې پاتې دی نه هغه نوړې چې کومه ده پاتې چې هغه مخنو الله باندې بغیر هغه نشي مړ او زمون د خلکو سوچ سره مون په ذهن کې ځان لږه سوچ کړی چې زما به 200 کال عمر زه یاره نه مرم چې هغه د سلو کال وي هم وي نه مرم چې د شپږ شلو کالو په کټ کې پروت وي هم دا نه وي چې سبا مرم چې هغه هسپتال کې د مرګ په بستر پروت وي هم دا نه وي چې ما نه وساتي عمر فاروق رضی الله عنه ځان له یو ګوته جوړ کړی و نو په هغه ګوته یې لیکلي وو کفا بالموت واحده نو چې هغې ته به یې کتل نو مرګ به ورته یادېده کفا بالموت واحده یاره وایي د مرګ نه ښه نصیحت کوونکي بل نشته چې سړی نصیحت کوي نو چې ته بزرګ لګي وي ماته نصیحت وکړه چې ته مشر ته وي ماته نصیحت وکړه خو د مرګ نه بهترین نصیحت کوونکي شی زما رونو پورې بل نشته یو سړی وایي چې ځان ته دې نصیحت وکړم دې مقبرې ته لاړشي قبرونو ته دې وګوري چې په مقبره کې دې قبرونو ته وګوري
دې نه غټ نصیحت بل نشته دا چې څومره په مقبره کې مړي پراته دي دا څوک دا خدا څنګه راکنه چې اسمان نه راپرېوتلو په ځمکه راننوتل دا خو ما هغه خلق دي چې یو وخت یې په دې مخ د ځمکه ګرځېدل یو وخت یې په دې مخ د ځمکه کاروبار کوو د چا دوکان و د چا زمینداره وه څوک افسر و څوک ګورنر و څوک بادشاه و څوک ملک و څوک خان و څوک مزدورکار و چا پټي سنبالو څوک د دې پټوره د ځمکو مالکان و چودریان خانان لوی لوی خلق چې مقبرې ته یې وکتل دا ټول د ځمکې لاندې پراته دي نه ځان سره کارخانه دار کارخانه یوه نه جایداد والا جایداد یوه نه مزدور ځان سره هغه لور او رمبې یوه نه ملا ځان سره هغه خپل کتاب یوه نه بدماش ځان سره هغه ټوپک او کلاشنکوپ یوه یو څیز دی چې ځان سره یې خلک وړي هغه دا چې نیک انسان ځان سره خپل نیک عمل وسو او بد انسان ځان سره بد عمل وي بل یو شی بهسو ځان سره نشو هر شی پاتې قسم دې داسې پلاران هم ولیدل چې هغه ډېر د عزت خاوندان ډېر د عزت او ډېر د قدر خاوندان او ډېر د جایداد او دولت خاوندان او چې کله مړ شوی دی نو زوی یې وایي یاره بس وی خلک چې خدای پاک ایمان نصیب ما یې بد دا ووایه چې خلک اخلاص شو دی خو دغه لفظ د سپک دی نو دا لفظ ځکه څوک نه وي ناجوړه پرېږدي په ګټ کې رښتیا وایي بیا به خپل بچي تنګ یو کپېږي ګټ کې پروت دی دونه څوک نه کې په ډډه واړی دونه څوک نه کې د اودسمات انتظام ولو دومره بیا څوک نه کې پاکي جامې ورته واچي هغه د عزت خاوند چې نوکران به د مخکې رسته تلل هغه بیا په کټ کې بې عزت او رسوا پروت دی او چې مړ شي زه بس یاره وایي د دې بیماری نه هغه مرګ خو وایي خره چې خدای پاک ایمان نصیب کړو او رښتیا به وایو تاسو مومنانو بیا د خپل مړي د خلکو یاد یو کوي نشي هېر شي نه یاد نه پاتې کېږي زموږ مولوي صاحب رب العالمین د جنت د هغه کې محبت او ټولو سره بیا د خپل اولاد سره او د بچو سره او ما سره بیا مینه مې دیا به یری کیسه لاړه غری چې د مقبره ته ورشو را یاد شي یا په سالک چې په لاره وته قبر ته وګور را یاد شي ته دعا وته وکړه دا رنګ دا ارچا پلار و مشه یو درې ورځې یاد یو میاشتې یاد یو سلوېخ ورځې یاد او چې هغه تیم ختم شي تیر شو ته په خپل خلق او مشران دې خدای وبخي جمعې پښ په باندې یا په بل شپه یا په بل شپه چې یو ډوډۍ به پخ کړو دغه د مړو په ارواح خیرات شو نو سا هغه شی ختم شو خو دغه د مړي د خدای بخي بس یو ډوډۍ بابا یو سړي ما ته پخ پله دا د ګاویانو چې شم دي مې د کار پلار پسې خامخا کمبخته څه جمعات کې خیرات وکړو څه کوه وی کار مې څه مې پلار دې نو وی ځان پسې بیا کور کړه یې دا دې وو ځمکه وه پټې یې وو ځان پسې بیا خیراتونه کور کړه یہ دا خدای نے ایک وقت تا تا پاتے شو تو پس کو یہ ختم دے پلان نہ پاتے وا اگر کما پک پلا گتن نہ تو زخت پلا بذات خود نم در تنال اگر تو پلان نہ پاتے پلا گتن اگر تر پلان نہ پاتے شو اگر نہ منت پاتے شو من خپل بچو تر پاتے شی او جے خیرات ایک وزن بس بے پتہ ما سکتا یار میں دے نر بچو ہم تے ہاں دا کسے پتہ ہے پچھتا جلان پتہ چلے نہ کئی او دا تم کی جرا پتہ بزوے خیرات جرا زوے پتہ رو نہیں تان پتہ کی خیرات او اے دا دوالو جہانا مبارک سردار ویو سلی بیڑی بی مالو دولت پی پوٹے خیرات پا نکی صدقہ پا نکی خوچے کلخ پی گریتا کی او دا کٹ کی پریوزو دا مرد زن کدن تا نزدیشی نبی اسوی وی دا دا پلان کی دومرا شخا دا با جماعت کیو لگوے دا با پلان کی مسکین لورکے دا پلان کی لورکے دا پلان کی لورکے وی دا مرد پا وقی خیراتو نکی پلان کی دا دومرا پلان کی وې چې دې مړ شي هغه ما داسې نه پلان کوو دي په دې ویو کنه وې دا پلان کوو دي دغه خیرات چې دا کم د مرګ په وخت کې په زرګونو په لکونو د کروڑو روپو خیرات کې چې کم وخت کې ټیک ټاک او جوړې دی یوې روپې خیرات ته دغه ثواب نه رسي دا خو ستاسې د تمه قدي ده لکه سپین ډوډۍ تختې چې منډې ورپسې وایو وایو او خوند نه کې دوی د خدای په نوم شو چې د خدای په نوم شو داسې یو نوړی واچوې د خدای په نوم زموږ دغه خیرات دي یا د مقبره اسخاط اوه
او بیا تی دا جگلی انزا بلاو ما دا سی قصر آلم ایچی پتی خلکو میرا باندی کلی خمیوز برا دوی جگل بجو بس یعنی حیران پا بل سی شم دن قسم دی سخو زمون دا سپیر بازی مامان پا قهر دا خدا اختا قسم پاکی گوه قسم دن انغر قد پختانو دیدن نم نالم نجما و دا یو پختون تاو قتل نو سادر تتاوو نو بیادا لاسونی را پیدل نو کلی بیدا سیالو و کلی بیدا سیالو کلی بیدا سیالو ما نیدا یا خدایا بس ما ایدا وستکی او خیر ایدا خدای نیک بختلاو یو جیر بل جیداد مالکی رسکی بلا قس خاتون مستاسو بیا غلو بیتو کی جگلی مادو جانی مادو پا جانی ماد بلی خدای و بشو لما رونو خدای تاو گوره زان تم دا نسیت کو موتاسو تیم کو مارک زان ترا یا کہ دا دنیا سمرا مال او دولت تے واللہ باللہ کہ دا ٹوٹ دلتا من میں پاتے اے مردان دا لوے نواب تیر شوید مشر دا غم متعلق مشور رہا چکم وقت ملکی دا نو وصیتی ہو ویچہ زمان سوکے جو زمر شم نو زمان دا لاسون بر کفن نبارو باس او زمان دا کٹ کی زمان سمرا بازار دی پاگے بچا کر ولا ورکے او یو اعلان برا پسی کبھی نو جی سنگا مر شو اللہ سنی اولا بے کفن نبارو استا کٹے مخ کے دے خلق ور پسی دین دا نیم مردان مالک بلکہ دا غینم زیاد نو یو صلیب و پس اعلان کو اے خدای مبخا یو اعلان ہو رہا دا فلان کے نواب سے وفات تجرا جنازے رو والا نبی غم مردان مالک تے او اللہ سنی دا کفن نبار دے اگو رہے پلاس کے دان سر سوڑی گوری دقا تشلا سروان حاجی بابا جی دمو خبر کولو وی حاجی محمد امین سے رحمت اللہ علیہ سر تبیم سواد تا او پا دی نیکانو گردے دو او دارنگی پا دی بادشاہانو بم گردے دو ارچا تبیت پل نصیت کو وی سواد تا و صلی اللہ علیہ وسلم دا سواد چکم والی سے مو ناغا ملاقات تبا وی ماجی سے مو خلقو پیجندو وی ہم یادی ارخا دوڑا آوا تیرا لوکاو وی بی اجی سے تیچا اجی سے مادان لقبر رو پر وراش دا مقبر رو چور ملان یری خشتہ مزیدار دا مربرو سنگی مرمر و قبر جو پیو ڈیل خشتہ خوبصورت او دا غیق طبیع جو رکڑے دے لا موسیت کرے چیز مرشما ندی قبر کے اما ایک دی او سیب پکی را دل اکتلاوتا موکا چی کم عالم براغے او کم حافظ براغے نیک سرے براغے نا قبر تبی کس کد آغا دا یو سوچو او پا غلحات کی بیکین او جمال پکی دو صورت او دوارا تو پکی دا مال خدا بختور ناجی سے بن بوتے جو برکت تا پر نماز قبر کے مال وسو یا سنو پھر جی سے قبر پر اخوا کے اندر دل یار خدا سے مجاہدان دیر تم وی والی سے دیکھ وراش وی دل خشت قبر زان نہ جو کرے ہاں وی سے پھر اخوان میں پکڑے دیر مزے دا وی قبر زان لے مجولا وزان قبر لے جو کا لسکے سادہ قبر زان لے جوڑے زان قبر تا جوڑ کا تو قبر دی دیر ما علی او ریر مزیدار امیو تو والا جوڑنے نا پدی قبر کی بچنجی او ماران لڑمان اندر باندے لگی سنگی مرمر و قبر دی دیکی با در باندے ماران لڑمان اندر لگی او چی قبر دی کچی او دا خط اڈکی او تو تا جوڑے نا دا پیغمبر وینا دا اگا قبر بدل دا جنت دا باق چو باق چی سنگی مرمر سو کبر قبر روضت من ریاض الجنہ دا جنت دا باق چو باق چی وی جنت دا باغچه نه سنگ مرمر قبر سشلی او یا حفرة من حفر النیران دا جهنم دا کند و کند دا بدما دا سلی قبر دا جهنم دا کند و کند وی زان قبر تا جوڑ کند اسے که واجی سے زان قبر ما جوڑا وی اجی سے وی چی دا خبر وطاو کنو پا خلے که گتو نی ولا لگ سات چپو وی والی سے وی چی اجی سے باس ترگی زرال ران آکڑے سمرا نیکان و بزرگان و عالمان چی میرے روستی دی او دی قبر کی مکی انہوں نے ٹوڑو وی چی اوڑی رفت قبر دی پکی علی آیاتون ام بیلی و دی امرا تکڑی دی ننجی تا کما نسیت راتاو کنن ما دستر گیو گرو دی باس روان کیا دا قبر سنگی مرمانگی مروانا وی او دا اغن پس زان لو استاز اومی و عالم علمی وکو اغن رب العالمین ملا جوڑ عالم تی جوڑ شو دا دا جی سید دا غیو دی خوشی سبیت اثر ہوئے نامون چی جنازے کو
دا جنازه مو دی جمعه کې نشو کول دا مو یدګا کې نشو کول دا ارچ خپل وګړه دا په وګړه کې جنازه نشو کول چې شریعت ویه وې سم مقبره ته او بیا نبی علیہ السلام فرمایي چې قبر ته ایثار چا وسر منقلق وننتقط الان کې حدیث کې راځي چې جنازه به اوکړه یو قیلات ثواب دی شو او چې دا قبر د دفن پورې ایثار شوی دو قیلات ثواب دی شو او یو قیلات د خود د غرم نن خو موږ قیلات او خود د غر ثواب برباد کړ بس خلکو ته دا نه ښایي د خدای د رضا لپاره زموږ جنازې نه دي بس خو ښایي دوا به وکړو دوا به وکړو یو مودې کې دوا به وکړو دوا به وکړو لکه دوا دې ونه کړه دا جنازه دوا وکړه سرورم تکبیر نه پسې ته اللهم اغفر لحینا ومیتنا دا دعا نه دا هغې نه پس دوا به وکړو پرېږده نیکبخته چې مور خخه کړي پلار خخ کړي ورورې ده ښځه ده چې هغه قلحت ته کوزه کړي ناجایز هم شروع کړي دي مړی مړه ټینګوي دا څه لپاره دې کې دا غرض نه دی چې دوا به وکړو دې کې د غرض دار چې ګورې کاکا دا زه راغلی یم ښه ستا جنازه مې وکړو ځان مې پخې ریاض یې وکړه هغه ثواب دې ټوټه ګوره وکړو دا مه کوه دا قصه بالکل پرېږده جنازې د خالص د الله د رضا لپاره چا ته روزان ښه یم که چا ولیدې هم او که چا ونه لیدې هم ښه ده د مړي وارث ته تعزیه ښه ده خو تعزیه خو یوازې مقبره کې نه زیلوله ورشه نصیحت ورته وکړه چې خدای تامه بخي ستا بابار هم خدای وبخي ټول خلک به مري تسلی ولا ورکړه تعزیه تسلی ته نه به دوا به وکړو دوا به وکړو څوک د سات په تمه ځي او څوک د موسلې په تمه ځي او څوک په دې تمه ځي چې هغه ته به ځان وکړي چې سبا زما مړي له راشي څوک په دې وي چې دلته مې قبر وکړو سبا به زما قبر وکړي نو جنازه پکې د خدای د رضا لپاره وکړه چا د خدای لپاره چا وکړه ته خو دې له لاړه چې ما ځان وکړو چې زه راغلی یم ته به زما مړي له راشي قبر یو کنه ما ستا وکړه ته به زما قبر کنه او څوک پکې لاړه جانمات به نو دا خدای په نوم د الله د رضا لپاره کوم سړی وي چې الله اکبر هر سم تبو برباد عبادت نه مونږ رواجونه جوړ کړي زمارونو د الله د رضا لپاره چې کوم عبادت دی هغه مونږ تبو برباد نو دا مرګ نه نصیحت دی دا چې مونږ وایو چې الته لاړ شه نبی علیه السلام فرمایي جنازې ته ایثار شه مړي دفنه پورې ایثار شه هغه کې غټ مطلب دی چې د قبر نه د مقبرې سړی عبرت والی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے بارے جنت البقیع مقبرے تبت او پکی من ناستو او قسم پا اللہ حدیث کی راضی کہ اشپا نبی علیہ السلام مبارک پکور کے نو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی چی نو کت نو او لما کو اٹھا کے اشپا وا ور پس بار تو یوں زی گورا بن زی گورا خدا ہے نبی علیہ السلام سشو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ کرا ور لبس کوری نز دیو پیغمبر علیہ السلام تشو وی ولی میں کہ بس خدا ما بارو تے من سلا سودا شو چا اسنا چا خدا ما کا دشمن لبا مخنی ور دے تے یہودیاں او داخل منافقان و دشمنان نو مشکات سے دو معجزات تو باب کے راضی کہ نبی علیہ السلام یہ مبارک معجزہ دا وا کہ دا غدا ولی نہ بخوش بنیت دا نو پکما لارا کہ نبی علیہ السلام تلو نو پا غلارا بعد بے خوش بنی پرے چھو پشتا خوش بنی بپلا رخوارا وا نو چې کومې نږدې صحابه هغوی ته پته وه چې نبی علیه السلام په دې لاره تللی ځکه هغوی د پیغمبر علیه السلام هغه خوشبویي پېژنده چې دا هغه خوشبویي ده دا د عطرو د ګلاب نه نو چې څنګه علي صاحب مې راپاس او فاطمه رضی الله عنها مې راپاس وله چې نبی علیه السلام مې شته وایي بس هیبت شو جومات ته راغلو اوس هغې خوشبویي پسې دوی روان شو څه دو د مدینې منورې مقبرې ته ورغلو وکړه نیمه شپه ده چه ورلوس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مقبرہ کہ اللہ تا پسجدہ پروت دے پدا نمش پجی او کم آیات ہوئی ان تعذبهم فإنهم عباده و ان تغفر لهم فإنك انت العزیز الحکیم یا اللہ کتا دا ما دے امت لعذاب ورکے ما اللہ استعبر دے گان دی اس سو گنا تا پوست شکو ہر قسم عذاب چے ورکے استعبر دے گان دی دا بندہ متعلق سو گجان تا پوست شکو لے اس سو تا پوست جانا نشکو لے وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ يَا اللَّهُ كَتَبَخِ او ما فی ہوتا کہ نو خدا ہے دے لوی قدرت مالک ہے گورے بیان دے نسو تک پوچھتے شی گورے ولی بخپل و مکتا پارا پا مقبرہ کی دنی میں شپے پروتے او اللہ تسجدے لگی او دعا گانے والا لگی فاطمہ رضی اللہ عنہ ور پریوتا او پا جالا شوا بابا والے جالے او جالے سے تکلیف چاہ در رسول لے تجل شوی لیکن نمیش بینا مقبلی تلاغلی پسجد پروتی او اللہ تا جارے نبی علیہ السلام مبارک سر راپور تک فاطمی لے پسر کی خود بچے نا ونن دیرہ مبارک اشپاو تشو قدر پیندل لسم اشپاو مبارک اشپاو
او ما ته الله وحی راکلا چې پنن شپه الله د مسلمان دعا قبلې ما ورا شریف کلو مطلب په دې پټه تیارې کې د مقبره په دامیاس کې دعا وو سمو دشمنان يهود منافقان د خپل مد دعا لپاره دوار جهان مبارک سردار د نیمش په مقبره دی مقبره کې ولې کوي ولې مسجد نبوي کې نه کوله چې هلته کې د خپل مرګري ویني د صحابه د مړي ویني سړی په زړه کې لږ نور درد پیدا شي او تاسو یقین وکړئ د احد چې کله وفات کېده نبی علیه السلام د احد شهدا ولله د احد په میدان کې شهدا دفن دي یو ځای کې حضرت حمزه رضی الله عنه حضرت مصعب بن عمیر رضی الله عنه دا دفن دي او عبد الله بن جحش رضی الله عنه دا درې واړه یو ځای دفن دي او لږ مخامخ بل یو قلاله په هغه کې نور صحابه کرام دفن دي یو صحابي فرمایي نبی علیه السلام لا او هغه شهدا او قبرونو ته مخامخ ودرېده هغه وی ته او داسې رخصت یې ته غشته لکه سړی چې د جمدو نه رخصت لري او خپل صحابه ځان ته مخکې کېنلو مرګرو زه ستاسو نه مخکې روان یم ګوره مرګ ځان ته رایاد ستاسو نه مخکې روان یم او زما ستاسو د ملاقات ځای به حوض کوثر وي الله دې ورسره مونږ یوځای کړي د حوض کوثر اوبه د پیو نه سپینې دي د شاتو نه خوږې دي د واورې نه یخ او د هغې په غاړه چې کومې کوزې پرتې دي کوم لوښي پراته دي سراحی د هغې تعداد د اسمان د ستورو نه زیات دی او نبی علیه السلام فرمایي چې یو ځل ما چاله په هغې سراحی اوبه ورکړې تر همیشه همیشه به بیا تنده محسوس نه کېږي ای زما ملګرو ستاسو نه مخکې روان یم ستاسو دپاره روان یم ستاسو نه فایدې دپاره او زما ستاسو د ملاقات ځای به د محشر په میدان کې حوض کوثر زما رو د مړي نه چې کوم عبرت حاصلېږي هغه د جنتي نه حاصلېږي په مقبره کې چې کوم عبرت دی دا په بلډنګونو کې نشته نو دا یو مسله خو یاد وساتئ چې خامخا د دې خپلو مړو زیارت له ملاقات له مقبرې ته خامخا دی دا سنت طریقه ده یو وخت کې نبی علیه السلام ته منع کړې نهیتکم عن زیارت القبور الا فتزوروها چې ما د قبرونو د زیارت نه منع کړې ده ورځې او زیارت ده ولې اخرت ته ځي فإنها تذكر الآخرة سلي كوشي خيرت سلي ترى ياد شي بل مري ياد شي بل مرق وترى ياد شي دا دنیا دا مال و دولت وترى سلام مخي لا قوار سمون نباتي او دعا بمو كتبل مرد تلاوت بمو كتبل مرد زنانا عموما زمون فوطن كي قبول للي فو شريط نفا غلط طريقه جامع نري قوين نري فلا رماني بستري بموما ومقبرة كي سوري ولتانوي نو فتنه غوندې وي په دې وجه دویم زنانه په پرده کې یو زنانه په پرده کې د خپل پلار یا د مور قبر نه ځي نو تلی شي خو زمونږ په وطن کې بې پردګي ډېره زیاته ده ډېره زیاته نو زه وایم چې زنانه د خپل کور نه تلاوت کوي یو بخیلي وکړه خپل کور دې نقل کوي یو بخیلي وکړه او نارینه نه خو پته مور د خپل بچي د خپل لور د خپل د خاندان قبرونه ځای دعاګانې ورته کوي او مقبره ته چې ګوره لږ عبرت دې اخلي نو دا آیت مشهور دی ځکه مې دا ذکر کړ چې کل نفس ذائقة الموت یو د سا خاوند دا په دنیا کې همیشه لپاره جمدي نه شي پاتې کېدی لازمن به د مرګ سکه کوي که دې مسلمان دی که دې کافر دی که مرګ منیو که نه مني خو مرګ بوله خامخا راځي خو یو ټکی دی چې د مرګ نه مونږ نشو خلاصېدی نه دې ډاکټر او نه سیاستدان هیڅوک یو سی زمون یو ستاسو را کامیابې دی الله ته محتاج یو او ډېر ګناهګار یو حقیقت ته د جمعې مبارک ورځ ده نو په اخلاص د رب العالمین په حضور کې دا دعا کوو چې یا الٰه العالمین یا رب العالمین زمون مرګ د ایمان مرګ وګرځو الله زمون مرګ د اسلام مرګ وګرځو الله زمون خاتمه به د ایمان وګرځو الله چې زمون څومره مردگان وفات دي الله د ټولو مغفرت نصیب کړي خصوصا نن دا دو کسان مونگا دفن کلیو دا مختیار خان جی دیگا رو رو یو دن تکی پیرانو کندی که او قادره او پرون مونگا روح لمن دی والی دا وفات شو وا ناغی جنازه او کلا او نور پسو دا ولی استاز رو کن مفاتو یا نور سو مخی رست وفاتی دا اخلاص دعوة تو که جی پروردگار دا طول مغفرت بسیب کی یا اللہ کلی مونگ مشران وفاتی اللہ طول بخیر او یا اللہ کلی مونگ دا یونی منتا دا اسلام او دا ایمان هدایت نصیب کی یا اللہ زمین مریضان میں شفا ورکے یا اللہ قرد داران اندہ قرد اخلاص کی خدای در رسوائے در جنہ مساکے
الله د بیزته د جنو مسافر الله په کورونو کې چې د موسم رضانه نه دي د حیا او د پرده صدر په واچه او د بیزته جنو مسافر او د جمعه مبارک روز درمو ډیر مبارک روز ده د اخلاص ته دعا ده الله په حضور کې وکړي چې الله خیر وخت په خویا ته من سبته لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه او دا دعا غواړي چې امتحان کې کامیاب شي مخن او کریم له شي دغه خبره الله تعالی په امتحان کې کامیاب کی او د حلالو د رزق نو کړی د رب العالمین درې بعض خلق سره ځان سره ماشومان په مخ کې سب کې ماشومان خو جمعات په خیر د کدا سه ماشومی چې هغه جمعات په آداب کوي او راوستلې خو چې دا مسله وري موږ کوم شرکت وکي او د مانزه په وخت کې کوشش وکړي چې ماشومان درسته ماشومان د مانزه په وخت کې مخ کې مکینه د نبی علیہ السلام طریقه د مانزه بلاوه چې مخکې به مشران بیا به عام ځوانان به د هغې نه پس به بیا ماشومان نو بیا زنانه به مانزه به راتلي د هغې صفونه به د مانزه په وخت کې چې څومره ماشومان مخکې وي هغه یا وروسته لېږي یا بره په کوټه باندې شي او بل دا یوه مسله ده چې بعضې ملګري دا راځي چې سنمونږ وشي نو هغوی زر نورو جوماتونو ته سنت ولځي نو که فوري ځي خو اکثر د مونږګزارو مخکې بعضې ملګري تېرېږي نو دا لوی ګناه ده کوشش کوي چې د مونږګزارو مخکې تېر نه شي جمعات کے جنازے اعلان کو سنگ دے اس منگل والے کار بول کھڑے نا اس کم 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 جمعات کے بمانے کے مولی سے بخدا پاک کو کہ جگہ جم دے بڑے پاک پر جمعات کی جگہ مولا اعلان ہو شے اگر مولا اعلان بار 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 کوٹا جو کے پکی جانو نہ کرے وہ دن سبا داس یہ رواج دین اور دس پر مینس کے وقت میں دعا گانے کو لیشی سمسنون دعا گانے یوم پکی نشتا او بعض کتابوں میں دا خاص دعا گانے لکھلی دی نو کسڑی اگر دعا گانے وی نسو بدیتی نشتا وہ دا نبی علیہ السلام نے پکی سے خاص دعا مرا ثابتا یو سړی د دې ملک د فتنو او د دې حالاتو نه تنګ شي او د الله نه داسې سوال وکړي چې یا خدای زموږ ایمان نصیب کړي او ما مړ کړی نه د مرګ سوال به نه کوي دا وایي چې ایمان مې نصیب کړي ایمان خو په خپل نیټه باندې نصیب کېږي د مرګ به نه کوي نبی علیه السلام فرمایي چې د مرګ سوال مه کوئ ولې ځکه چې که ته نیک یې نو پرې نیکي به زیاته وکړي او که ګناهګار یې نو ممکن ده چې توبه به وباسي په وروستو ژوند کې ګناه به راته الله معاف کړي نو که سوال سړی کوي داسې دی وکړي چې یا الله که زما ژوند زما لپاره بهتر وي نو ما له ډېر ژوند راکړي او که مرګ راله بهتر وي نو الله مرګ راله داسې دعا کوي الحمدلله نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم قنا عذابك ومتبعس عبادك اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.